الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مينوالو ارباز خان پروگرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې تاسو ته هر کله وایي مينوالو د موسیقي مختلف ادوار زمونږ وړاندې تیر شوې دي رباب منګې شپېلې دغې نه پس ستار سارندا ټمبل ډولک او د هغې نه پس بیا د جدید دور انسټرومنټس پاغې کې هارمونیم گیټار کنارټ سپیډي وایلن وغیرہ وغیرہ مینوالو په هر دور کې یو داسې هنرمند تیر شوی دی چاته چې مونږ موسیقار وایو او دې هنرمند دې سازونو سره د آوازونو لهرونه داسې ملګری کړي دي او یو داسې زړه راښکونکې موسیقۍ لی وجود ورکړی دی چې د هغې موسیقۍ نه مونږ تر اوسه پورې خوندونه اخلو زما د دې نننی پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې چې نن زما کم هنرمند میلمه دی هغه یو موسیقار دی او یو داسې هنرمند دی چې د هغوی په کریډ باندې بے شمار هټ کمپوزیشنز دي که مونږ د قدیم دور موسیقۍ خبره کوو نو هغوی کې د هغوی یو سکور دی یو نوم دی او که مونږ د جدید موسیقۍ خبره کوو نو دې کې هم هغوی یو ځانګړی حیثیت لري یو داسې زلاند ستورې چې تر اوسه پورې د مینوالو په زړونو کې د خپل هنر په وجه اوسه پورې ځلیږي یو شعر مې ذهن له راځي وایي چې بهر فطرت چې زیږولې سندرغاړی یمه بهر فطرت چې زیږولې سندرغاړی یمه ځکه د غم درانه بارونه په سندر وړمه د پښتو د موسیقۍ استاد د ډېر خوږ غږ مالک او د پښتو موسیقۍ یو داسې نوم چې د هغوی نه بغیر د پښتو موسیقۍ نیمګړې ده راغواړم ستاسو په درون استقبال کې ډېر محترم د وان اینډ اونلي ماستر علي حیدر او راغواړو زمونږ استاد مینوال د زړونو باچا رئیس باچا ټول نوړاندې خو ماستر صاحب تاسو ته هرکلی وایو پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې ډېره مننه کوم یو جهان مننه ده ارباز خان تاسو نه د ای وی ټی خیبر د خیستا شیشه باندې چې موږ څوک ملګري ګوري دا ټولو نه مننه کوم یو جهان مننه ټول نه وړاندې خو ماسټر صاحب دا راته وایي چې څه خورئ یاره ماشاءالله الله دې مه خرابوه نن نه لس کاله مخکې هم داسې وې اوس هم داسې وي اور الله دې هم داسې لره دومره ماشاءالله روښانه ښایسته ځوان مونږ چې ستا عمر درد چې خدای خبر مونږ نه مسئول جوړي د دې نه مخکې چې زه خبره وکړم زمونږ وخندولم تاسو ماشاءالله ما اورېدل تاسو د پروګرام آغاز دومره ښه وکړو یقین وکړه ستاسو دا د سازونو باره کې چې کوم خبرې وکړې زه خو ډېر زیات خوشحاله شوم چې ماشاءالله زموږ اکټرانو کې زموږ په فلمی ستارو کې هم داسې خلک شته چې هغه د دونو سازونو نامې پیژنې او دومره مننه کوم او پاتې شوه زما د تاسو ته یو ستاسو نظر ښکلی دی دا به ووایم بله دا د ارباز خان زما په خیال نیت ښه پکار دی نیت صفا پکار نیت پکار دی او د خلکو خدا سره مینه پکار دی او صفا زړه پکار دی نو زما په ژوند کې تاسو یقین وکړئ ما چې تم دروغ نه دی ویلي الحمدلله څه چې په ټلویزیون هم داسې پام ژوند کې زما د ژوند څه سپیشلیټي داسې نشته دی نو نه په خوره جی ماسٹر صاحب د جون په هغه اړخونو باندې به تاسو لږ رڼا واچوئ د کم نه چې زموږ مینوال نه دی خبر ماسٹر علي حیدر صاحب چې کله ماسٹر علي حیدر نو نو سو دا سفر څنګه شروع شو خانه داسې وشو چې
هر انسان چې پیدا کیږي خاص طور کې زمونږ دا هنر چې کوم دی هنرمندان دي کاغه اکټران دي کاغه او موزیک شوبه کیږي دا پیدا کیږي دا خلک دا جوړیږي نه ٹھیک شو جی تاسو یې کینو کې زما د فادر فیملی کې هیڅ څوک هم نشته رې چې هغه سندري وایي یقین وکړه ما سره تقریبا چې بس دغه دی ډیر بیل بیل یو سلا خو بهر حال زه ډیر ورکوټ یم چې یتیم شوم والد صاحب مې وفات شو او زما ماما به سندرې وی شوقیه طور لکه سندرې خو ویل کېږي هم په شوقیه طور که څوک یې د پلار نیکه نه وایي او که په خپله یې وایي خو چې شوق نه وي نو دا کار داسې دی چې دا دغه کار دیاړی کار نه دی کم از کم دیاړی نه ده نو بیا زه خپلې مور ماما ته حواله کړم او هغه ماما به مې سندرې وی نو کېدلی شي زما فطرت یا زما په وجود کې به د موسیقۍ لپاره تاسو کې الله تعالی هغه یو پیدایشي او قابلیت ساتلی و نو زه د او کال عمر کې دی فیلډ ته راغلی یم او بیا د دیارلسو کلو عمر کې تاسو ګورئ زما داسې یوټیوب باندې یو ویډیو شته دی چې هغه رئیس تاسو کتلی ده چې زه دیارلس کلن یم هغې کې او سندرې وایم دا زمونږ دغه چې ورته ویشم نه سلمان لاندې بوتل نو بس دغه سلسله شروع وه او بیا ښه بیا دې دپاره داسې د خانه چې تاسو یو کار کوئ نو په هر کار کې تاسو ته تلل پکار دي پرمختګ پکار دی که نه هغې دپاره به محنت کوئ هغې دپاره ډېرې هلې ځلې دي تاسو چې دې فیلډ ته راغلي یې خپل هنر ته څومره هلې ځلې مو کړي دي بالکل جی صحیح خبره نو دغسې زه تر اوسه پورې زده کړه کوم لګیا یم دا خو جی بالکل صحیح خبره ده چې د محنت نه بغیر خو کامیابی د تصور اړوشته نه او تاسو ماشاءالله یو نوم دی نو د هغې شاته یو تګودو ده یو محنت دی نو استادانو کې څوک ستاسو استاد او زما تر لس یولس کاله پورې خو داسې څوک پراپر استاد نه و چې چا سره سره کین زده کړه وکړي خو داسې زما په خیال لس یولس کاله عمر کې زما بیا استاد بختیار بختیار پروډوی پرفارمنس ایوارډ و هغه ته ایز اے کمپوزر د رباب ډېر تکړه استاد و دویم استاد و هغه سره زما خاتم شاه هغه مې استاد و خو دغه وخت مشران داسې وو او کشران هم داسې و ارباز خان چې هغو به د موزیک سره ډېره مینه او شوق به یې وو او هغه مشران هم ډېر برکتي خلک وو نو ممکن خو هماغه رنګ دی او هماغه انشاءالله فالو کوو هماغه رالو خو بهرحال اوس هغه زده کړې نشته دی هغه کیسې نشته دی نو ما زده کړه د بختیار استاد نه ښه جی ښه جی ډېر الله یې زبردست ماستر صاحب دومره کار مو کړی دی ماشاء الله که نه لکه د قدیم مطلب د دې نه چې کوم وړاندې یو دور و بیا د جدید موسیقۍ ماشاء الله تاسو دومره ښه سکور دی نو څه فرق بیسیکلی محسوس کوئ ګورئ ارباز خان په موزیک کې موزیک دی د ټولې دنیا موزیک دی د موزیک یو ژبه ده دې کې نورې ژبې کائنات کې جی سر دی یو تالمیل دی تاسو وګورئ یره اوس خبره بل خو ځي خو زه یو خاص خبره کوم دا خبره به ماله یادوي کېدای شي مانه هېر شي تاسو ته پوه شو کنه چې په موزیک کې یو شپه ما د پی ټي وي سره شوکتلی صاحب الله دې جنت الله ورکړي وفات شوې د هغه سره مې پروګرام او زه به سبا چې دی هغه ته طرزونه اورم لږ غوندې سافټ کوي خیر دی او سکیل هم چینج کوي چېرته بیروي ته راشي لږ غوندې به خوند وکړي نو زه ناست یم ټوله شپه تاسو یقین وکړئ هغه شاعري رالم او هارمونیا مې کلاو کړې ده یو طرز نه جوړېږي سوچ کوم چې څه چلو شو سکیل چینج کوم را چینج کوم پاسم کینم چې اوبه خو بهر حال اخیری کې پته ولګېده چلته وال فین لګېدلی وو او دا کنفرم خبره ده وال فین لګېدلی وو او هغه چې ما سوچ وکړو هغه په بل سور لګیا وو ګورې هغه پکې چې کله تاویږي بالکل یو آواز کوي تاسو یقینو کې تاسو دا هارمونیا راوالې د هغې آوازو په یو سور کوي دا زما خبره سو کوي دا کائنات رنگ دی نو دا اوس دا رنگ چا واچو دا خارو چې خپل یو دغه دغه یو سور کې دی نو بیا څه چلو شو خبر یې بیا دا کارو شو چې ما هغه خپل سور پرې خودو هغه ته مې چې ما نه منې ته به ما نه مې موږ پرې دې چې بکې یای کنه نو ما چې ما نه منه به زه به تا پسې نو هغه سور به ونو تاسو یقین وکړئ زما کمپوزیشن ټول جوړ کړه مخکې
خبره مونږ بل څه کوله ده جی جی دغه بالا کې مو څه خبره کوله تاسو مخ کې مونږ بل خبره شروع کړو خو هغه کې دارا لکه نه جی چې مخ کې نیمو ځکه کې اوسنی کې سفر نه نیمو ځکه کې سفر موزیک موزیک دی تاسو ګورئ نن مخ کې سلويخ کاله مخ کې زمو مشرانو چې کوم موزیک کړي دي پاره کې وایرن شتا پاره کې کلارن شتا پاره کې لیډ گیټار شتا پاره کې بیس گیټار شتا پاره کې ډېر جدید انسټرومنټس دي جی د جدید انسټرومنټس ته خانه مطلب دا دی اوس دا هارمونیم مال راکې دا ز پښتون چې زه غوږم دا هارمونیم په پښتنه ښکاری دا کومو د بل ملک یا د پنجاب یو هنرمند ته مخه ته کې خدای الله مو د بل ملک دا هارمونیم اتوماتیکلی چې دی هغه ښکاری اسکه لګی تاسو کې له ګوره مشرانو هغه وخت کې چې دی سلويخ سلويخ 55 تنان کې نولې دي دا غونه هغه مودرن سازونو سره د پښتو میوزیک څنګه راغسته دی او هغه وخت به چې ون ټیک به دغه کېدو او بالکل او لایو میوزیک به کېدو مونو ټیک واو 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 اوس هو باندې واره زما دا خبره ساجي به غوندې دي د ځوانانو کې دومره ټالنت دی دا اوس چې کوم راغلی دي ټیک شو جی چې دې کې ډېر گنجائش ماته کاری وجه دې کې دوه مسلې دي یو خدا چې دې ایجوکیټ دي ایجوکیټډ دي ایجوکیټډ دي الریډي په خبره پوي دي نو که دوه مهنت چرته کو تاسو یقین کې دې زبردست ټالنت دی خو وجه صدا چې وېتا چې روپۍ را نه غوښتلې ما خو پدې کې وګټلې دوی ته بس په یو سندره کې ملاوي شي نو زما په خیل به مخ کې د ځدک نه پاتې شي بس هغه کرایټيريا پیسې شو کنه نو میوزیک سازونه او ماغه سازونه د تاسو سوچ دی دا تاسو په کوم سبجیکټ استعمالوي دوه سبجیکټس دی یو ویسترن میوزیک یو ایشین میوزیک دا تبلې باجی دي کدا تاسو په ویسترن میوزیک استعمالوي دا به ویسترن لګي سازونه کې فرق نشته ده هغه خلق نشته ده اگر محنتی خلق نشته ده اگر خلق نشته ده صحیح خبره ده خوشحال بابا وای چې دستار تړي هزار دي پټکي چې دستار تړي هزار دي د دستار سړي پشمار دي دا چې تازه پخپله پټکي ځان ته وخو نو دا خو وخل شو خدا چې کله ولز درته صحیح خبره ده ډیره خبره ده ماسټر صاحب د پښتو میوزیک خپل یو چاشنی یو خوږ دی پکې کنه یو خوږ دی او پغې کې رباب او باجا او دا یو داسې دوه شیونه دي کنه چې لکه زه به ذاته خود ایز ا ډایریکټر چې کله زه میوزیک جوړوم اکثر به تاسو سره ما یو فلم کړم ما ماسټر صاحب د باجا او رباب اوریجنل مې پکار دی د دې خپل یو خوند دی ګوره جی ګوره جی تاسو د باجی باره کې خبره وکما دا خبره ده چې معلومات شي خلکو ته بیا به ماغه خبر ترازو دا باجی چې دا بیسیکلی بنیادی دا د فرانس ساز دی ها دا فرانسیسی ساز دی ها جی بیا جرمنی جوړ کړی دا مونږ نه دا باجی دا مونږ نه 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 زه ماغه خبر کوم چې کومه ده دا خبر وی ولا پروگرام ان شاء الله ډیر خوږ دی نه دومره فائدہ وانه غست چې سومره دې نه مونږ ته نه واغست چل سو شو دا ساز چې دا غور نه لاړلو لکه کوډین وګورې تاسو کنه جی کوډین دا چې اوس حمید شیدای صاحب ته مخه ته پرو حمید شیدای تمغه ته پروت کې بوت دا سمو هارمونیا دا ډیولپ شو کنه الکترونیک طرف ته لاړ الکترونیک دی اورکیسترا را ورته هغه خلکو چې دی هغه خلکو جدید سوچ کوي مخکې مخکې دي هارمونیا موږ دومره خپل کړه او رباب چې اوس هارمونیا هم ښکاري چې پښتنه ده صحیح خبر هم وکه ماستر صاحب جی جی پلیز دا چې کوم هارمونیا تاسو ته خوږه لګیږي دا ستاد د غرونو هارمونیا ده دا ستاد د غرونو هنګ دی ری هغه حقيقي ستاد خاورې رنگ دی په هر څه کې چې دا خوشبو نه وي ستاد جیب خوشبو نه وي ستاد مل خوشبو نه وي ستاد علاقې خوشبو نه وي هغه به ستانه ښکاری نو سپیشلی دا مونږ چې کومار بنیا دا واغ صدې کې د غرونو ډیر لاس ته چې هغه کې تیرا دا پکتیا دا کورمې جن سیدا دې په دې چترال دا غرونو دا دا شامل دي نو دا په هر پښتون دا سي لګي چې هغه وچ کې دا بالکل دا زمونږ بنیا دې هم زما ساز دی کوي ډیر ښه نو او بیا زه په خپل ذاتی هارمونیا خو زما دغه دی یو قسم لا ما ته ګوډه سپیشلیټی مې دا خو زما په خپل بذات خود اوس پینش گیټار ډیر خوښ دی پینو مې ډیر خوښ ده
وایلن میډل خوخ دی نو دغه ستاسو پختونی هر بنیا او رباب در تخلی حاضر علی ہاں جی بادشاہ جی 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 ماسٹر صاحب راغل نو دای په ویلکم کې یو زما د زله خبره موږ ته فیکینو کې چې دا بریک ختمې دونه ما وشه تاسو سم چې بادشاہ نه وو بلکې د دینه پس موږ تاسو نم خاص کو تاسو به ملته کې نه دا لک تاسو یو ویلکمینګ نوٹ دے دې لپاره موږ بادشاہ جی دا خاص کو چې لګ استاد لا بیا ارمونی نن یو واس پروګرامونه لري زما دې زیات دا څه شوه دی اسې لګ مالی شان کوشش به وکړو خیر ده ځکه موږ یو ماسټر استاد مو فرتا جی سی بیو ماشاءالله جی سی دې عجیب کړه دې او الحمدلله جواب نشته پاز ما سره د سینې شته موږ سره ډیر کار کړي کنه بچا جی ډیر کشران دی و ماشاءالله خو تکړه نه جی الله مو ځوان نه دی خو چې ستا کتو ته چا تاب نشته دا به منی چې ستا جواب نشته او او ته دیو سندره بو هم ډیره مشهور ده خو ډیره سندره مشهور ده دغه ته نه شو ویلې خو مې ډیر مخوي ان شاء الله زه من ډیر Ali one vi zadi umli one kram paran ro ro vani da walana uma sur sanu ke dilam di da walana uma ماسټر علی حیدر صاحب مونږ سره دی او دا خوندوره مارکه دا ختمونه ده او دلته اخر یو وړه شان دمه او د دمې نه راتلو نه پس به مونږ ماسټر صاحب سره خپل خبرې جاري کړو نوالو یو ځل بیا تاسو ته پروگرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې هرکلی وایي ماستر صاحب جی چې کله تاسو یو کمپوزیشن جوړوي جی نو څه زیات اهمیت لري لکه شاعری طرز څه تاسو زیات چې کوم دی ډېر زبردست کوېسچن موګو لومبه بنیاد دی بنیاد د څه نه شروع کیږي شاعرانه
شاعری نشته کمپوزیشن به چرته وی ٹھیک شو جی شاعری دا چغه انتخاب شاعری دا لکه ستاسو خوخه دا هغه دا پارا بیا دغه دا کمپوزیشن یا که تاسو ته ذهن کې داسې ده چې دی وخت کې ماستر رئیس بادشاه دی نو تاسو به بیا د رئیس بادشاه باره کې هم سوچ لرئ چې وایي به یې هغه ٹھیک شو جی نو مین چې دی شاعری ده دویم کمپوزیشن دی او دریم بیا د سندرغاړي کمال دی لکه تاسو ته چې زه سیکوینس درکړم او تاسو څنګه هغه ګوره هغه خو چوایس خو هم ستاسو وي که نه ظاهره ده بالکل ذهن کې ساتئ چې یار دا ګانه به رئیس بادشاه وي دا به څوک یا به رحیم شاه وي نو موږ سره اکثر داسې موشي اوس یو گانه ما جوړه کړې ده زما پیداوار دی زما تخلیق دی نو په هغې زه پوهېږم چې دا به څوک ښوي لکه تاسو فلم ډایرکټ کوئ ما ته به بهتره پته وي چې دا سین به د رول لپاره به څوک ښوي که تاسو ته به بهتره پته وي زما فیلډ دی نو عموماً زموږ سره دا کار وشي زه به وایم دا گانه چې دی رئیس بادشاه باندې سوټ کېږي ډایرکټر صاحب به پکې وشي نه که نه دا که پارباز خان مومن نو ډېر به ښه وشي نو لومبی خو زمونږ دا د والو بس ما هغه خبره راغله چې اوس هغه خلک پاتې نه شو پروفیشنل اوس پکې ډېرې خبرې نورې پروفیشنلزم پاتې نه شو یعنې دی کې مین شاعري خوښول دي او تاسو ووایئ نن سبا ګوره بیا شاعرانو کې هم داسې شاعري ده یو داسې وي چې درې میاشتو کې راشي او ختمه شي پته ونه لګي یو داسې شاعري وي لکه مونږ زما د لومبی فلم سانګ شو زه به دومره مینه درکړم چې دنیا به شي حیرانه نو زما په خیال چې تر څو پورې پښتانه وي دا سانګ به ورته یاد وي دا هم د فلم سانګ دی که نه دا هم د فلم دی کې خو څه خبره نشته نو زه وایم چې فلم کې ډېر ښه کار کېږي زبردست کار کېږي یو خو تاسو سره زبردست کمال دا دی چې که کمپوزر لږ شهور شته پکې هغه ته پرده ښکاري پورا هغه سره پورا ایډماسفیر دی چې دا ګانه به زما څنګه کېږي څنګه به خورېږي خو بیا یو ګیله زما د فلم سازانو نه هم ده خفه کېږي به تاسو نه بالکل ماشاءالله لکه زه چې څنګه سنګینګ کوم ور سره ور سره موزیک کوم نو تاسو ډایرکټر هم یې ماشاءالله ٹھیک شو جی ګورئ تاسو دې ته وګورئ ډایرکټر صاحب ما ته مونږ ته وایي یار دا ګانه به زه چې دی داسې ایکسپوز کوم چې دا به زه دا کوم زه به دا کوم نو یقین وکړه چې کله کله زه خپلې ګانې ته هم حیران شم چې دې سره به څه کوو خو چې کله بیا په پرده وګورم نو ډېر زیات خفه شم دومره خفه شم یقین تاسو کوي زه نامنالم خو پوهېږي داسې ډایرکټران راغلي دي پروډوسران چې درې درې ورځو کې څلور څلور ورځو کې په ما یو ګانه کړې ده چې مونږ به دا کوو مونږ به دا کوو چې کله بیا ما ګانه کتلې زه په ځان ډېر خفه یم بیا اصل کې هغې کې بیا نور هم بنیادي یو ډېر داسې فیکس اینڈ فیګرز ته په هغې به مونږ انشاءالله مرکه کوو خو دا دعا کوم زه چې الله دې وکړي چې هغه خلک انډسٹری ته راشي سپورټران چې هغه بزنسمین وي فلم جوړول دا د عام خلکو کار نه دی سر جی بلکې یو خبره دا ده چې اوس زمونږ په دې فلم انډسٹری کې اصل کې خو ټولو کې غټه مسله هم دا ده چې مونږ سره پروډوسران ختم شو فایننسران راغلو کنه فایننسران نو فایننسر ته څه پتا چې هغه چې څه کول دي او لکه پروډوسر سم هاو یو نالج لري چې یار واقعي دا د فلم ضرورت ته دې د پاره بزه چې کم دینو هر فیسیلیټی در ډیر معذرت سره خبره کوم تاسو یې کینو کې زما یو ډیر خوږ ملګری لطیف ننګر هاره زما شاګرد هم ډیر خسندر غاړه دی هغه نن سبا راغله دی ما سره ریکارډینګز کوي ډیر زیات طویل ریکارډینګز یې یو کې کې پاتې کیږي او هغه ورځ ما ورته یو فلم د پښتو چې ته فیسبوک کې رالو او هغه ما سره یو دوه درې سیکوینس وکړه ما دوی دا د پښتو فلم دی ما وي دا خو سم د انډیا فلم دی یار نو چې او فلم د څو کاله سلویخ کاله مخکي تاسو یې کینو کوي زه دروغ نه وایم الله ته به جواب دی نو وی دا اوس ولې داسې چې اوس اکوپمنټس موږ سره جدید دي کیمرې موږ سره جدید دي تاسو وایئ که نه څومره موږ سره فیسلټیز هغه هغه خلوص نشته هغه مینه نشته نو موزیک هم همداسې شو که نه موزیک همداسې شو پخوا به موږ موزیک کولو زما چې سټارټ موزیک کړی دی د شلنګ د بنګلو د بنارسۍ هغې کې کم از کم ما سره شل پنځه ارکسټرا او پچیس تنان خو ماته یاد دي ٹھیک شو جی نو تاسو وایئ چې دیکھ به برکت څومره راځي د دې هر یو سړي په دعاو کې به څومره اثر وي ته چې روزګار کې خو دعا به هم کوي که نه چېر ماته الله ما ته خیر کوي ستا بچی به هم دعا کوي ستا فیملی به هم دعا کوي نو چېرته په دیرشو تنانو کې برکت او چېرته په دوه تنانو کې برکت دی کې به څومره فرق وي موږ مسلمانان یو موږ خاکې دم لرو بالکل صحیح خبره ده او ماسټر صاحب اوس چې څنګه تاسو دا خبره وکړه چې واقعي د سلویخ کاله وړاندې چې کوم فلمونه یا کوم میوزیک فلمونه میوزیک نه هر څه ډېر ښه بیسیکلی خدا یو داسې شی دی فلم چې دی کې به هر شی د کوالټي وي نو ایله به فلم ښه جوړیږي کې میوزیک دی سکرپټ دی اکټنګ دی بیک گراوند دی هر څه دی زه خبره کول غواړم لکه زمونږ د هغه جدید دور زمونږ چې کوم اسټس دي لکه
ماشوک سلطان گلنار بیگم زرسانگا عقل مینا ما جبین بی بی شکیلہ ناز بی بی داسی دوی سره تاسو چا چا سره مو کار کړی خوش قسمتی خدا سے دا ارباز خان تاسو ما وچ ز د هو کال عمر کې راغلی ما ز په دیر لاس کال عمر کې ما په فلم کې ارمونیا کې دا تاسو بدن نه کو چوس د سمر عمر چوس می سمر مړ یره به ان شاء الله داسې 40 ته به قریبی ما داسې وای نن لاس کاره مخ کې ماستر صاحب د 40 کاله خبر جی ارباز خان لکه ماستر بغپ لګی تاسو ته بدا پته لګی چې او د ماستر ټوکی کې لکه ریل بدا خبره نه وتا جی نو زه خبر کوم ده دا سینیئر سنگران ماشو سلطان زرسانګه زما خوش قسمتی دا ده چې زه په داسې دور کې راغلم چې ما د مشران سره ما ته شرف حاصل شوه دی ګلنار بیبی سره ما یو فلم کې ہارمونیا کا گول چزما دا استاد میوزک بختیار استاد او زڈیر تکڑوں آگے وقت کی بس تکڑب ہوں چو استاد دا کا فلم پورا ہر سما تفریقی ادا کا فلم نامہ و طاقت طاقت نامہ ہوا او جمیل احمد خان صاحب سوک ڈائریکٹر زڈیر معصوم ہوں آگے داغے ڈائریکٹر کو بیروس تو آگے فلم چدے اول نامہ ہوا بیروس تو بدل شدہ گئے ڈائریکٹر چا سوک مالک و شعیب گیلانی آگے بے پخ پلا حکوم نو گلنار بی بی سر از ما دا شرف ما تا حاصل چی یاگی تا ٹولی سندر و ما خود دی او آگا با ما سر ایوازی ناس تو و ما باقی سر کار کولو او نور ما جبین بی بی سر ما شکی بی بی سر خو زما دا خوش قسمتی و پا گولڈن جوبلی کی پاکستان گولڈن جوبلی چی و نور لسو نوی 97 نو ز او ولیدان لالا اللہ دیو بخی زمگا دی لوی هنرمن تاسو تا پتا دا کنا جی نو آگا و ماشوک سلطان بی بی اوزا مونگا امریکی تا تلیو نیویارک تا 97 کی یا ڈیلیگیشن کی تلیو خواہ شیخ رشید صاحب وغیرہ وغیرہ دیر خلق و مونگ سرا نو دگم زمان خوش قسمتی وچی آگے سرال تا دیر خیو رازی تیر شوی نو رشکلی بی بی سرا دا چیز کمی دی نو زمان دا خوش قسمتی دی چاگا لیجنڈ خلق و سر ما کارو کو او زمان دا دور نروسا چکم زوانان دی آگے سرم کم دا خپل دور سرم کارو کو بس الحمدللہ ماشر صاحب مونږ چې راشو لگ میل سنگنگ تک نه همدا غزاړه خلکو کو مونږ خبره کو او ای کی خیال محمد صاحب استاد شاه ولی صاحب او د سې دومره غټ غټ نمونه دي ہدایت الله صاحب ہدایت الله صاحب ہدایت الله صاحب ہدایت الله صاحب هغه وخت دا د فلم چې کوم نور دلته زمونږ ګلې صاحب سم صاحب ٹھیک شو جی ماشاءالله سم سردار علی ټکر صاحب سردار علی ټکر صاحب خو بهر تاسو ته یو خبر زکم کل چې د خیال محمد صاحب نوم راشي نو هغه ځانګړی نوم دی خیال محمد صاحب لپاره بالکل جی د خیال صاحب باره کې بس یو خبره ریپیټ کې کوم یو ځل مخکې ما هم د ای وی ټی خبر د خسته پردې نه ویلې دا تاسو یقینو کې یو ځل زه انډستری کې ان نوم آگے وقت کے نوم زتل اما اما تو بچے دے تب کے دا ڈیرا زیات کلا کلا نو ایم اسٹوڈیو کی ریکارڈنگ شروع ہو خیال محمد صاحب رضان سرا بہت نمو ارادہ بہ شوشی چکر درکم ز سیل تا تلے اما سے لاہور تھا انارکلی یو ہوٹل ہو انارکلی بازار کی دلی مسلم یو ہوٹل ہو التا بدوئے پاتے کے دا زیدان سرا بہت نم اسٹوڈیو کے تاثر کی نو کہ دش پہ دو بجے یو بجے ٹائم ہو زما ڈیرا زیادہ تب ہوا او چې کله خیال محمد صاحب شروع شو دغه د اواز هغه هانس په ما رالو نو هغه تب زما هلته ختم شو واه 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 تاسو چې کله خیال محمد صاحب یادوئ نو هغه داسې کیټګری ده چې زما په خیال دا شخص بیا دوباره نشي دوباره دغه زما ذهن کې نه راځي چې دا په پښتنو باندې یو لوی احسان د الله تعالی یو لوی مهرباني ده چې داسې مشران او داسې خلک یې موږ ته راکړي دي صحیح خبره ده بالکل امینوالو خبر ډیر خیره وانی دی او بزره مونږ غواړي چې پکې د مو واخلو یاد هغه خپل بهرال د زمونږ د اوس ضرورت اوس مجبوریانی به مو مجبوریانی وي څنګه ماستر صاحب لګ زمونږ مینوال لغون دی او برخه خپل داسې به وکړو
چی یو بریک نه پس بزه تیاره وارو خیر دزه بلگزان چی کم چیزه سکوله شما نانو خبره بیا باچا جی تا باده شما او باچا جی با تراصل تاسو یکینو گئی ما تا چی اسماعیل مومند سی با نو آقا تاسو ماما ہوئی مکا کم چیزه مده دی پروگرام پروڈیسر دی ماما ور تاسو کبیم چیز ماما ور مومند وا اللہ دیو بخی نو ظاهره دا دخ پلی مول کوم او دا پلار کوم سری تدیر عزیز وی نو هغه سره مې دا فیصله کړې وه چې زه به راځم پروګرام ته او بیا چې دا ښکلی ځوان راسره دی نو بیا خو به ډېر خوند نه والم خو بهرحال ما زما مرۍ ډېره خرابه له دې ورځو کې څنګه چې د ټماټرو سیزن وي د باتیګڼو سیزن وي داسې د ماسټر صاحب هم سیزن وي نن سبا دا زموږ ورځې چې دي داسې دي چې ډبل لګیا وي پروګرامونه هم دي مزه کم کوم بادشاہ بس وای رئیس بادشاہ شهری برته خپلی وی مړی رخ زما بریک مینز کې بیا به دنیا سر ته شو او صحیح دی باچا جی گٹھ د پی سی لگخ د دووی کبا چا وی رستو کی گی دنو کرنا ذرا پور خپی غزول خائی حسین چی خپی و باسد سادر نا احمد نا درون تی سپکو لرا ورشی و درون پس پکو کس پختاری دو وزرنا چدنن کارو نپری دی سوک سباتا اغا چر مخکن زی رازی شاتا چدنن کارو نپری دی سوک سباتا اغا چر مخکن زی رازی شاتا اغا چر مخکن زی رازی شاتا لسترگو کی گنو لاؤ کی رابا ور لسترگو کی گنو نا اکڑی رابا چھپا بد نظر سو گوری پختون خواتا اغچر مخیل زی رازی شاتا وچ دنن کارو نپری دی سو سباتا اغچر مخین زی راز شاتا اغا چری مخین زی راز شاتا بلیایا غم د چا سراوی چې د بلی آیا غم د چا سراوی اغه ګوري با د بل سړی حیات تا چر مخکین زی راز شاتا چې د نن کارن پری دی سوک سبا تا اغه چر مخکین زی راز شاتا پختان زلمی پا نور نور سر دی پختان زلمی پا نور نور سر دی دا خوشحال و دا رحمان اجر میراد تا اغا چر مخ کی نزی راز شاتا چی دنن کارو نپری دی سوک سباتا اغا چر مخ کی نزی راز اغچری مخکن زیرا زشاتا
بالکل چې دا کارونه بریږي څوک سبا ته مینوالو دلته اخلو یو وړه شان دمه مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې ماسٹر حیدر صاحب مونږ سره ناست دی ماسٹر صاحب که مونږ راځو جدید موسیقۍ طرف ته او لکه مونږ سره اوس دې دور کې بېشماره داسې نومونه تیر شوي دي که مونږ فیمیل سنګنګ کې راځو نو هغې کې نغمه ګلپاڼه نازیه اقبال ستاره یونس میل سنګنګ اول به مونږ د فیمیل خبره وکړو دې کې لږ څنګه تاسو څه محسوس کوئ دې وخت کې آو دا چې تاسو کومې نامې واخیستې تاسو فاینل نامې واخیستې نازیه ده مونږ سره ګلپاڼه ده ستاره یونس ده دې کې شک نشته دا ګایکانې دي پوهېږي په دې خبره پوهېږي چې ګایکي څه ته وایي خو مسله دا ده چې اوس داسې ګایکان هم راځي چې هغې ته اړو پته نه وي راځي مایک ته ودرېږي ګانه کوي ټیک شوه جی نو ټیک شوه یو ګانه خو هیټ شي خو بیا مخکې د تلو دپاره خو سره څه چانس ته وي تاسو وګورئ هغه چې وایي لومبی وخوره د ځان غوښې بیا وخوره د ښکار غوښې که نه نو چې محنت وکړي هغه تاسو ته بیا وروسته سپورټ درکوي نه بس صرف مونږ به هغه ډخ ته نه ځو زه صرف دا ویل غواړم چې لکه نازیه اقبال د پښتو موسیقۍ یو داسې نوم جدید دور کې که نه لکه ما چې کوم فلمونه کړي په هغوی کې د هغوی چې کوم آواز دی نو ما ته ښکاري چې لکه دا یو یقینا یو تحفه ده دې کې هېڅ شک نشته دی لکه څنګه چې مخکې دور کې مونږ سره ګلنار بیبي وه ما جبین بیبي وه داسې کشور سلطان بیبي مونږ نه هېره وه الله دې وبخي هغه وه نو د دې دور ستا هم دا سنګرانې دي ښه ګوره جدید موسیقي او نوې موسیقي څه ده مسله څه ده وخت سره سره چې د سټایل بدلېږي د سازونو هماغه آواز دی هماغه هنګې دی هماغه ټنګې دی ټیک شو جی ځینې خلک داسې وي چې دا کله ډرم ورته وایو که نه ایس پی ډي ډرم وغیره ده دا کیټس چې پکې راشي نو هغې ته خلک وایي دا ماډرن ګانه ده ماډرن مطلب دا نه ده یار لکه ماډرن نه اوس خو هر شی چې کوم دی هغه رینوویشن کیږي کنه لکه انوویشن کیږي لګیا دی لکه زړه شی تاسو لګه غونډه موډیفای کړه دا په پوره دنیا کې کیږي هم دسی کیږي ګول دغه نه وته نشي ملوډي نه خوته وته نشي څنګه بوزي اوس ډیر خلک وایي یاره نوی غانا نوی غانا مطلب چې سټایل چینج خا یو خو موږ سره مخ کې چې دی مینوال اکوپمنټ سو اوس موږ سره ډیجیټل دی ډیجیټل ارکیسټرا دی بس یو ارکیسټرا روړه یو دغه روړه کیبورډ روړه عموماً خو داسې کیږي خو بهر هم دې سره سره د دې مطلب دا نه دی زه یو خبره کوم د دې مطلب دا نه دی چې موږ ته جدید اکوپمنټس راغله چې موږ هغه خلق ختم کړو ریالټي خو تاسو نه شئ ختمولی که نه اوریجنل رباب به څنګه ختمی نو زمونږ چل څه دی په کار دا ده چې موږ دې سره سره چې کوم دا جدید سازونه رالو نو د دې نه د جدید کار والو که نه بالکل صحیح دا تاسو یو انګریز ته ورکړئ دا به بالکل انګریزي رباب غږېږي یار سیم انګریزي رباب غږېږي خا بیا مونږ راځو میل سنگنگ طرف ته جدید کې لکه دی کې مونږ سره غټ نمونه دي لکه باچا جی دے رحیم شاہ دے زیک دے عرفان دے همایون دے بختیار دے او دسې خیال صاحب چې کوم زامن دي انور دے ویسال دے شاہزاد دے ماشاءالله او دی کې هیڅ شک نشته دی ډېرې نامې دي څوک هېر اخر نو کو خفه کېږي بنا خان یو خبره زه کوم مخکې خو به داسې وه چې لکه خیال صاحب به والو که هغه تاسو وګورئ په آصف خان صاحب آواز راغلی نو ته به وایي چې یاره خدای دا هم د ده آواز دی تاسو وګورئ دا خبره به زما مبالغه نه وي که په بدر صاحب راغلی دی تاسو باید دا آواز دی بل زموږ هیرو باید اربخت صاحب چلن جي دا د هغه وخت مشران هیروګان دي که نه جمیل بابر صاحب باید اربخت صاحب تاسو یقین وکړئ دا آواز داسې یو فټ آواز و چې دا په دې ټولو فټ هر چا به دا په هر چا فټ کړو اوس مسله دا ده دا ټول ښه آوازونه دي خو که دا په ځای ځای راله دا بې ځایه لګي اوس تاسو د ارباز خان خبرې واخېست واورئ چې دی په خبرو کې د ده وایي سیمله دی نو بیا هم د ده لپاره داسې د آواز چوایس وکړئ بالکل صحیح خبره ده بالکل چې د ده آواز ساؤنډ څه دی
نو د ارباز خان ساوند به دومره را روان وي په خبرو کې او د سنگر ساوند به دا را روان وي دا به ټیک لګي تاسو ته ډېره ښه خبره وکړي تاسو بالکل صحیح خبره ده نو نو به خو په دې باندې ګور دا ټول د فلم ګایکان دي دې کې هیڅ شک نشته ټول ښه ځوانان دي ښه سوري له خلک دي خو لګيږي په غلط غلط ځای مثلا تاسو خبره چې اوس دا کار دسې خلکو لاس ته راغی چې هغوی نان پروفیشنل دي انصاف نه کوي نه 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 اوکے بس ما ته اته گانې پکار دي ما ته شپږ گانې پکار دي تاسو یقین وکړئ ما تېر ورځو کې فلم کړی دی هغه فلم هم لګېدو که به ما ته اوسه پورې هم د هغې د سبجیکټ پته وي زه به سړی نه یم ما ته دا هم پته ونه لګېږي چې دا میوزیک کوم څه د پاره یار پورې فلم میوزیک کې د ټلویژن میوزیک کې د ویډیو میوزیک کې د ریډیو میوزیک کې د سټیج میوزیک کې ډېر غټ فرق دی غټ فرق دی جی بالکل صحیح خبره ده فلم یو ریکوائرمنٹس واڑی مطالبہ کئی دا فلم سانگ ٹیلیویژن دا پارا دا سانگ کوما زما خواہ دا سنگا کوما ریڈیو دا پارا دا کوما زسم کو علی شما ٹھیک ہے بالکل صحیح خبر خو فلم کی خوب زاگا کار کوم چ کم دا فلم سره سوٹ کی خو افسوس دا دے چ ډیر ما زرا سره گانا پدی روان وی فلم پدی روان وی او دا سبجیکٹ کی خیال نه چ دا گانی ددی د ماسٹر علی حیدر صاحب چکم دا فن دے آیا دوی تا اخپل دا قابلیت پخپل بچو کی خکاری یا دسی سوک دسی شگرد کی تاسو دا سی گنئی چی یار زما دا چکم لیگسی دا دا با دی دی زیر سر ہوئی ارباز خان دا شاگردانو کا سمر خبر ہوئی نو زما پا خیال زما دا خلینا با ٹک نی لگی دا خبرہ چی پخپل سڑے خبرہ کئی خو دا نل سوا نوینا دا نائنٹینا زه ایز اے کمپوزر راغلی یم او د ټول نه زه د رفیق لالا شینواری نه پس چې دی زه ایز اے کمپوزر په ینګ جنریشن کې زه راغلی یم ٹھیک شو جی او دغه دور نه زما هارمونیا زما میوزیک اوسه پورې اندې دا زه په پرده وایم چې څوک زما دوستان دي هغو اوري نو هغو ته به پته لګي د دې خبرې زما د میوزیک نه زما د کمپوزیشن لا څوک نه دي وتی دا هنرمندان ناس دی رئیس ناس دی که زه غلط وایم مودی وایي یا خو به پردی طرز رالی فارسی به رالی د بل ځای نه به رالی عربي به رالی څه به رالی که د پښتو وایي نو د ماسټر علی حیدر رنګ به پکې یو یو ټیک شو جی دویمه باجه ستاسو د خوښې ساز دی خو زموږ ډېر لوی لوی مشران تېر شوي دي چې باجې غږولي ډېرې ښې غږولي خو که دې دور کې څوک باجې پېژني هارمونیا خوښوي نو هغه به د ماسټر علی حیدر ٹھیک شو جی نو رازوز دې خبره ته چې شاګردان خو ماشاءالله هغه ټول دي چې څوک ما فالو کوي خو یقین وکړه نن سبا شاګردان هم داسې دي د خیره چې وسې وشوړم بیا هم تا راسم لئ یو نو بیا ټارګټ به تاسو وي خو زما بچو کې چې دی یو عادل علی حیدر حاجی عادل علی حیدر سات مخ کې ما تاسو سره تصویر دا شیر کو کنه جی ماشاءالله بالکل یو کاری نو دا خبره به موږ هغه پس ماشاءالله زموږ تکړه تکړه ډایرکټران خو زما خو هغه ملګری راغلی دی سو زل ایز ا هیرو وی دا کا خو هغه چې دی ایجوکیشن کوي پولیټیکل ساينس وی بی ایس پښتو کوي ماشاءالله دوه لورې مې ماشاءالله د قران حافظان دي ماشاءالله جی ماشاءالله یو بچی مې د سی ایس ایس تیارې کوي واه جی واه ډیر اعلی او الحمدلله د الله تعالی فضل رحم دی نو عادل علی دنیا جنت غټل دی بس وتا ته ما دول ورانه مې دونه هغه وی چې یو یو حافظ ځان پس لسلس ماشاءالله او جی بالکل سو نو زه یو موعده کړی دی یو خزه دا د دومره بچی خو زه امید لرم چې زما نه پس عادل علی حیدر هغه سنگنگ سره شوق دی او ظاهره ده اوس زه نه یم پوه چې هغه به د سنگنگ سایډ ته ځي او که د ایکټنګ سایډ ته ځي خو بهرحال چې څه خوښې ډومبی ایجوکیشن دی او بس نور څوک داسې نشته دی نو جی بالکل ولې نه مونږ هیله لرو چې د ماسټر علی حیدر صاحب وینه ده پکې او د هغوی فرزند دی نو یقینا هغه کې بس نه څه ګډ خوب بالکل لکه څنګه چې تاسو داسې لوی سړی بچے ماشاء اللہ استاذ پخ پل دے لوئی مقام دے دیکھے ہیت شک نشتے دے گردہ خوش قسمت دا سما ڈیر کم اولی دل
دام زما د جون مشاهده ده چې پلاران ډیر کامیاب خلک دي خو بچی نه یې کامیاب شوی تاسو به کتلې کنه شتا دا د الله یو خاص کرم دی مونږ دا یو سپیشل خبر بالکل دی دا پورا دنیا کې دا یو سروے دی هالیوډ کې وګوره سوري بالیوډ کې وګوره بیا زمونږ طرف ته راځي چې دا یو کامیاب پلارانو بچی ډیر کم دي چې کامیاب شوی دي نو الحمدلله دا سي رستا سره سر دا ډیر مننه چې کامیاب پلار بچی کامیاب ډیر مننه جی دا تاسو مننه دا مننه مینوالو بیا یو دمه باخلو خود دمینه وړاندې و مونږ بچا جی ځاځم چرته پرې دو دو وختي ما ته چې زما مړې د غشوي دا لګه ګړ بړ ما او ته چې نه د موسم کې چې دا موسم یخ ګرم دی عمل ماشاءالله ټیک دغه مرکز دی هغه تو رنگ مو چلو ډېر زبردست دا ما بخل د افغانستان نه راغلی سپیشل توفه ها ها افغانستان نه دا دا غي سپیشل یو دا دا غي سپیشل او توفه دا مونږ ډېر پروګرامونه لزو اور ازو او جی ډېر مینه دا ډېر رونه دی ډېر به شکا جی وات سنگ دزنا زمان تور شور چی دازوانی لرے سنگا پسوال دی زد خودے غفتل اوما مزی کوا مزی وخکار مینن دزان سر جانانو گرزو وپ زینو زینو خلقو می اسمانو گرزو مینوالو بیا ما خبره زرو خو منغ وړي خصوصو مجبوری دا یو وړا شاندما وځه کته
مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو پروګرام بایوسکوپ ارباز خان سره کې. ماستر صاحب دومره خبرې مونږ ستاسو د پروفیشنل لایف په باره کې وکړې. اوس به مونږ لږ راشو ماستر علي حیدر به حیثیت یو انسان څنګه انسان یې جی؟ مطلب ماستر علي حیدر څه خوري، څه روټین دی، څنګه طبیعت لري؟ یار ارباز خان، زما مزاج د خوراک به درته ووایم، د خوراک څه زه خاص مخکې ما ذکر وکړو، سپیشلیټي نه لرم، بس چې څه ملاو شو. څنګه پښتون دی چې د ګډ مټ شوق نه کوي؟ هغه خو دی، هغه خو دلته خو چې خبره وشي هلکه بس ګډ راواله. هلته خو چې کوم دی نو اکثر خلک چې کوم دی لانجې د دپاره وکړي چې یار روغه به کېږي. یقین وکړه، یقین وکړه چې ووینم بیا مې ورته صبر نه کېږي، دی کې به هیڅ شک نه وي، بالغ به نه وي. لکه څنګه چې باجا او رباب زمونږ دی، دا ګړم د پښتنو دی، دام د پښتنو دی. خو زه لکه داسې عادت مې جوړ کړی دی، یو خو زما جون چې دی بهر دی وي، هلته ستا جون داسې دی، میاشت په کور کې درې میاشتې بهر، نو بیا ځان داسې جوړول پکار وي چې هغه چېرته هم وخت تېرولی شي. یو دویمه دا ده د خپل شخصیت باره کې به سړی څه خبره وکړي، خو زه الله تعالی یو رومانی انسان پیدا کړی یم، دا هلکان ناست دي. زه کوشش کوم چې زه ټول خلک په خپل اخلاق د ځانه خوشحاله وساتم، ما نه څوک خفه نه شي، د چا زړه آزار نه کوم، خپلې فیملۍ سره الحمدلله ډېر سنسیر یم، د خپلو بچو سره تاسو یقین وکړئ. دې وخت کې به زما فیملی ظاهره ده، دا پروګرام به خامخا ګوري، خو ډېر کم پلاران به داسې وي یا ډېر کم داسې سربراه به وي چې زما غوندې کور سپورټ کوي. څنګه ماستر صاحب داسې خواهش لرئ په ژوند کې؟ اسې خو الله تعالی هر څه درکړی دی ماشاءالله، الله ډېر شکر دی. خو بیا هم په ژوند کې داسې یو خواهش، یو داسې څه مقصد د ژوند تسلسل داسې دی خانه چې دا نه ختمېدونکی دی، تر څو چې انسان ژوندی دی دا تسلسل نه ختمېږي، دا غوښتنې خواهشات نه ختمېږي. په زړه داسې یو ارمان وایم که نه، خو دومره په کار ده. رحمان بابا یو شعر دی چې ماڼۍ سله جوړوې سبا ترې کوچ دی، ماڼۍ سله جوړوې سبا ترې کوچ دی، دومره بس دی چې په تاسو سیږي نه. الحمدلله زما چې څه خواهشات، تاسو یقین وکړئ زه په هغه بختورو انسانانو کې یم. داسې خواهشات ما نه دی کړی چې ما چې ته د وزیر اعظم په سیټ کښېنوه، خو زما د حیثیت مطابق چې ما څومره خواهشات کړي الحمدلله هغه ټول الله تعالی زما پوره کړي دي. خو زما دوه ارمانونه ډېر زیات چې کوم زړه کې پاتې دي، هغه دا دي زما بیا بیا ویلي دي، بیا یې وایم چې ما خپله مور حج ته ځان سره بونه دی شوه، قسمت ونه شو. یو الله کې ما ډېره ټرای وکړله، خو بس دا خو د الله په غوښتنه ده. یو چې زه چېرته اوسېږم، کاش چې دا زما دا جونګړه دا زما مور لیدلې وي، ټیک شو جی. او بس نور مې ژوند کې دا خواهش دی چې بس هر طرف ته مینه وي، خوشحالي وي، خپل خپلوان، عزیزان، دوستان، زموږ ملک، زموږ چاپېرچل چې په دې امن وي. او زما په خیال دا امن او مستو زما په لاس کې دی، دا د چا په لاس کې نه دی. خلک به مونږ ته سامان راولي، مونږ به پخپله راولو. بس دا مهم خواهش و ارمان دی، او دا یو میسج دی زما. ډېرې ښې خبرې ماستر صاحب، دومره ښه خیالات لرئ ماشاءالله. او تاسو یقین وکړئ چې ډېر خوند یې وکړو د دې مارکې، او مې اله لرم چې زما چې کوم مینهوال دي هغوی به هم د دې نه ډېر خوند اخیستی. زه هم امید لرم ستاسو د برکت مال هم ډېر خوند راکړو، د رئیس او د ملګرو ډېر مننه. بس زی او دا دعا کوم ماستر صاحب چې الله تعالی مو همدغه شان ګل او گلزار او بریالی لرم، همدغه شان روښانه اوسه سره زموږ د ټولو کتونکو، خاص کې په کنیډا کې زما خور ده. ښه جی. بس هغې ته او نور خدا سره ټول دوستان دي چې په افغانستان کې دي، په عربستان کې دي، په دنیا کې دي. زما خور ده کنیډا کې اوسېږي، خور بیبي مې ده، خوریان مې دي، حبیب خان دی، دانیال خان دی، او زمونږ نه اوخی دی، خور زمې ده سلام بیبي، ماشاءالله ډاکټره ده هلته، نو هغه ټولو ته سلام. او زما چې څومره دوستان یې هغه ټولو ته سلام. خیبر چینل نه ډېره مننه کوم زه یقینا، ډېره مننه جی. یو ځل بیا ستاسو د راتګ او د مینې یو جهان مننه، یو جهان مننه. مینه والو زړه خو مونږ غواړي، خو څه وکړو چې بس
دا مارکه چې کوم ده کنه دا به ختمول پکار وی هغه انګریزي یو متل ده کنه کې ایوری ګډ ثینګ هاز ټو کم ټو ان او د خو وخت پته نه لګي نه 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 دا ګینټر 13 شو د سلګي چې یو لس منټه شو وی یو خبر اخیری کوم هغه یو شاعر ده اقبال صاحب وی چې اقبال دا یو غنیمت وګڼه یو لحظه چې په قرار 13 شو نو زموږ د لحظه ډیر خسته 13 شو په یم پېټه شو 13 شو جی مننه او جی بالکل ماستر صاحب دا زمون دا اڑا خدا ای وی ٹی خیبر لڑا یو وڑا شان د گلونو یو گلدستا تاسو وزی اور دې دوا سره چې ان شاء الله که جون دی د خیرانو بیا به بل هفته کې یو نوی اپیزود سره یو نوی شخصیت سره تاسو خدمت کې دوباره راځو خپل ډیر زیات خیال ساتي تاسو هم خوشحال اوسئ آباد اوسئ او په تلو تلو کې به مونږ یو ځل بیا د زړه باچا زمونږ رئیس باچا صاحب نه بخواست کوو چې د پروګرام اینډنګ چې کوم دی که نه ډېر زبردست پکار دی Chinaru palara.